الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا إمام نووي رحمه الله دا مبارك كتاب الأربعون النووية لديد وزاحت مبارك سلسلة دا الله بتوفيق سر روانوا، او په دې کې مونږ ابتدایي خبرې بیان کړې وې چې د دې کتاب سره تعلق ساتي، او دغه شان بعض نور اهمې مسلې. او بیا اولنی حدیث د عمر بن الخطاب رضی الله عنه د هغې وضاحت شو، انما الاعمال بالنیات. دویم حدیث بیا مونږ تیر شوي درس کې شروع کړی و، دا هم د عمر بن الخطاب رضی الله عنه روایت دی. د حدیث کومه اولنۍ برخه چې ده د هغې باره کې خبرې شوې وې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره صحابه کرام ناسو، او عمر رضی الله عنه چې یو سړی راغی تک سپینې جامې اچولی وې، تک تور ویښتې و، د سفر ساسرات به نه ښکارېدو، ولا یعرفه منا احد، او په مونږ کې چا پېژندوم نه. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخې ته کېناستو، خپل زنګنانې د هغه د زنګنانو سره یو ځای کړو، هغې ته مخامخ کړو، او بیا خپل ورغوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ورنانو باندې او په زنګنانو باندې کېښودو. بیا ورته ده وی چې یا محمد اخبرنی عن الاسلام، ای محمد صلی الله علیه وسلم، ما ته د اسلام په باره کې خبر راکړه چې اسلام څه ته وایي. مونږ دومره وضاحت کړی و دې ځای پورې، د هغې نه بعد بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم جواب ورکړی. نقول أخبرني عن الإسلام، ما لك خبر راك لسو باركي دا إسلام بباركي. نشوروي بترتيب سروكرا زكي چه أولاني دائرة چه رزي أغا إسلام ده، بيا إيمان ده بيا إحسان ده. بترتيب سر سوال شوروكو وي إسلام بباركي ما تخبروكا إسلام ستوي. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتوی الاسلام ان تشهد ان لا اله الا اللہ. اسلام دیتوی چی تب دا گوئی ورکی چی دا عبادت حق دار نشتی مگر یو اللہ، وان محمد رسول اللہ، او دا گوئی بورکی چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ پیغمبر دے، وتقیم الصلاة، او دا منزب پابندی بکے، وتؤتي الزكاة، أو زكاة بورك، وتصوم رمضان، أو در رمضان دم يشتر وجيب نيسي، وتحج البيت، أو در الله دكور حجبك إن استطعت إليه سبيلا، تكال تاسر أغيت درسيدو طاقتي وستي. دي زي كورا پیغمبر صلى الله عليه وسلم د إسلام أغا بينزار كان بيان كريد. دي ته اسلام ارکان وي. اسلام څو ارکان دي؟ پنځه. اولنی رکن گواهی د دې چې د عبادت حقدار الله دی، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله یقیني رسول دی. او دویم د منځه پابندي، دریم زکات ورکول، څلورم د رمضان د میاشتې روجې نیوه، او پنځم حج کول. د پنځه ارکان دي د اسلام، او په دې باندې اسلام قائم دی. دې ته پنچ بینام وای، یعنی حدیث ورای شي دې پسې چې کوم حدیث ته هلته وي، زه پوره وضاحت کوم د انشاءالله. ای کې دا دی بنی الاسلام علی خمس، اسلام په پنځه خبرو باندې ولاړ دی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ای کې د اسلام تشبیه د خیمې سره ورکړې ده. خیمه ده، او خیمې ته پنځه ستنې دي. دا د ارکان وای. دې کې چې د یو ستن لرې کړه، نو ټول کار دې ګډوډ کړو، او دا ټوله خیمه دې خراب کړه. نو ځکه دې ته د اسلام پنځه ارکان وای. یاد یې ساتئ، د اسلام پنځه ارکان دي، هغه دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دي. شروع یې د توحید نه وکړه. او که څوک دې نه سوال وکړي چې د اسلام په ارکانو کې اوچت رکن کم یو دی، نو هغه هم دغه رکن دی، توحید. او توحید سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نبوت منل، الشهادتان،
دو گوایانی نو دو گوایانی دا سیشی او گوایی دا توحید دو ما گوایی دا پیغمبر دا رسالت او دا دین بغیر اسلام دا یو کسوم نسی کی او دو ما خبره پا یو بانی اکتفام نیشی کوره یو سڑه دا وی چیزی یک یوازی دا اللہ بندگی کوم دا دی خبری گوایی ورکوم خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نمانم فائدہ ور کئی نور کئی فائدہ یو سڑے ویز پیغمبر منم خو اللہ یوازی معبود نگنی نور مخلوق و سر شریک کئی مخلوق و سر شریک کئی نور معبودان و سر شریک کئی دا اللہ سر نو دلم دقا گوی فائدہ نور کئی چی دو ویز پیغمبر منم دیگه چلتا دا اولنی گوایی پورن دا ورکڑی نو دیزی که دا خبری یاده کئی یو سڑه خوب داوی چه اخو پخلوی لا اله الا اللہ تسنگه وچه گوایی پورن دا کڑی دیزی که صرف مراد دانه چه تا گوایی پا جب ورکا مراد داره چه گوایی پا جب ورکه پا زلکی با عقیده سایتی پا اندامونو بنده برخ کارکه یو سڑے پا جب صرف وی اشہدو اللہ الہ الاللہ و اشہدو اند محمد الرسول کہ صرف پا جب باندی ویلو سڑے یو سڑے مسلمانی گی نو بیا قوم مدینہ کی جی سمر منافقان و اگر طول مسلمانان دی ولی ظاہر ہے کہ حطول کلمہ وی کن ہر یو منافق ظاہر ہے کلمہ وی کنی سکی ظاہر ہے کہ ہوگی مسلمان خکارا کو نو کچر تا دا کلمہ صرف پا خلا باندی ویل پا کار دی او زلط زورت نشنی عقیدی تا و پاندامونو بانی عمل تا زورت نیشتی نو بیاخو منافقان و مسلمانان او که صرف پا زرک عقیده پا جبا نی بیام اکتفا نکی دا بلازم پا جبا بندی راہ کارکی دا بلازم پا جبا بندی راہ کارکی اسی او کافر دے پا زرک منی چیزا منگ چی رچا بندگی کو دا اللہ نلاو دا باطل لے او حقیقت منی خو پا خلو بندی اظہار نکی دام دل فائدہ نور کئی دام دل فائدہ نور کئی دلتا دا خبر ہے کہ اولنی گوائی دا توحید دا اشہدو اللہ الہ الا اللہ زی گوائی ورکوم اللہ الہ چی نشتی عباد معبود پا حق بندی یا دا عبادت حق دار الا اللہ مگر یو اللہ دا لا الہ الا اللہ گورے معنی دا دا ترجمہ دا دا گورے چی نشتی دا عبادت حق دار یا نشتی معبود پا حق بندی مگر یو اللہ بازوی دیدی معنی دا چی نشتی خالق و رازق مگر یو اللہ دا غلط معنی ہے کب دی سر سڑے مسلمانی یا دا ترجمہی نو دا مکی مشرکان خدا منی چی اللہ خالق تے او خو منی چی اللہ رازق تے نو ذکر دی ترجمہ سدہ نشتی پا حق سر معبود مگر یو اللہ یا نشتی دا عبادت حق دار مگر یو اللہ که دیسی ہوئی چی لا الہ الا اللہ نشتی معبود مگر یو اللہ بیا با سی اولی بغلط معبودان خوب مشرکان خوب جوڑ کری دی معبودان خوشتی معبود چا توی چی بندگی کی نو سیدی چی اگر که معبودان دا گوی پا باطل دی خوابوی خوب جوڑ کری دی کنه نو دا با سرکی دا خبره چی نشتی معبود پا حق بندی مگر یو اللہ بیده دی دو ارکان دی دا کلمنا لا الہ الا رسول بیانتا پوسی که دی سو ارکان دی و دعا یو نفی او دویم اثبات اثبات ستا ہوئی یو شے ثابت اول نفی ستا ہوئی نفی کول چی نشتی دی دو ارکان دی اثبات او نفی یا نفی او اثبات سنگا لا الہ نشتی دا عبادت حق دار و حق باندی دلتتا نفی اکڑا نفی دیده سو اکڑا ده باطل و معبودان باطل معبودان ده پا حق نجی الا اللہ مگر یو اللہ اثبات تیوکو بلا فائده یا ده کئی یو سڑے ده ده کلمه وی وی چی ده عبادت حق دار اللہ ده خود ده نورو انکار نکئی لکه سیده سیده دغم سیده دام سیده دام سیده دا چی بوت پروت تا یو هم یو لگیاده وی یو طریقه دا چی قبر تا پروت تا یو دیم لگیاده دا چی بل لی دا چی بل لی ها خوی اللہ معبود ده
دغه خبره سم خیال دی شي نه دولي نه نفي و نکړه موږ دوی چې اثبات او نفي لکه د نفي و نکړه دو خبرو بند فمن يكفر بالطاغوت كفر بالطاغوت بكي كفر بالطاغوت ستوي انكار ده هر اغم معبودنا چل الله نلاو ده اغم بندگي كي خب جهر سر بيوي يو سره وزي سيب ده الله بندگي كو زده بوتان دي لنظم دي قبرون لنظم دي تسجده نلغوم ده الله نلاو بلچا تسجده نلغوم ده الله نلاو بلچا لده الله خصوصیاتو کې سنه ورکو بس د قضیه پورې خبره کوي هغوی هغه کار ته غلط هم نه وایي او د هغوی د کار نه انکار هم نه کوي او د هغوی د کار نه بېزاري هم نه راښکاره کوي نو دلته مو د کلمو فایده نه ورکوي لازم به په دې کې دوه خبرې کوي یو کفر بالطاغوت انکار د هر هغه چا نه چې د الله نه لو د هغه بندګي کوي ښه صفا به وي چې د ده بندګي د باطله ده د الله نه له اوس څوک د عبادت حقدار د سره شتي نه او چې حقدار د بندګۍ دی نو هغه یو الله لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او ګوئی کوم چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر دی ګور توحید الته یک یوازې الله بندګي کول لګنه دلته په رسالت کې ګور توحید شتي رسالت کی توحید څنګه دی رسالت کی توحید دا دی چې دا عقیده به ساتي چې هغه انسان چې په موږ باندې خبره منل واجب دی دغه په نقشه قدم باندې تګ لازم دی دغه خبرې صحیح دی دغه خبرې وحی ده دا به یک یوازې د پیغمبر دپاره مني څنګه یو سړی وایي چې ولې څوک په دې کې شرک کولی شي او کولی شي اوس یو سړی راولږي یو امتي د پیغمبر سره څه کې شریک کي او دا ووایي څنګه چې د پیغمبر خبره منل لازم دي نو دقې شان د پلاني امام صاحب خبره منل هم لازم دي څنګه چې د پیغمبر تابعداري لازم ده نو دقې شان د دې پلاني امتي امام صاحب مولوي صاحب مفتي صاحب د دې خبره منل هم لازم دي او د دې اتباع لازم ده نو دا شرکی وګو بس کې په رسالت کې توحید د الله په بندګۍ کې توحید د پیغمبر په رسالت کې دا خبره یاد کې وره صرف په دې کار نه کېږي چې زه چې ګواهی ورکوم چې پیغمبر دا یو حق پیغمبر دی حق پیغمبر دی خو څه معنی ده حق پیغمبر دا معنی ده چې د دې پیغمبر مرتبه د ټولو امتیانو نه اوچته ده بلکې د ټولو انسانانو نه اوچته ده د په مخلوقاتو کې عظیم مخلوق دی الله ته محبوب ترین انسان دی د دې سره به څوک د ده په کارونو کې نه شریک کړي ورسېدي په دې باندې نو بیا د دې پیغمبر حقوق دي یو حق یې دغه شو چې رسالت کم خاص خبری چې الله غلی ورکړی دی پای کې وزر څوک نه شریک کې نو حق دام دی چې خپل غم خپل غم خادی ناس ته پاسته عبادت هر څه چې دا بچا په طریقه کې دغه پیغمبر په طریقه به کې زموږ په دې ملکونو کې اکثر دا خلک صرف په خوله باندې لګیا وي د پیغمبر په طریقو کې څه ده کامیابی ده بیا دغه پیغمبر طریقې ورته بیان کوي ټول خفه کېږي چې کامیابی ده به تابعداری کې ده پیغمبر ده پیغمبر حق ده و اشهد ان محمد رسول الله دا معنی ده چې د دې پیغمبر تابعداری به کې ده د په لار بروانیږي د په نقش قدم بروانیږي د پیغمبر یو حق په موږ باندې ده دی چې دغه قدر به کې دغه احترام به کې د پیغمبر حق په موږ باندې ده دی چې دغه دفاع به کې دغه د حدیثونو دفاع به کې دانه چې الټه سړی دغه په حدیثونو پورې خاندي او دانه چې حدیثونه دي تقسیم کړي ته څنګه وایي اشهد ان محمد رسول الله او بیا وایي دا حدیث د امام شافعي مذهب دپاره دی دا خو د دقه پیغمبر حدیث څه چا باره کې چې ته وایي چې اشهد ان محمد رسول الله نو څنګه دا حدیث لر د امام شافعي مذهب دپاره شو او حدیث هم دقه انسان دی
او دا عربو دا پارا دا جی دا حدیث او دا جی دا امام ابو حنیفه مذهب والا او دا امام مالک مذهب والا دا پارا دا خبری دا کم جنر آلی دا پیغمبر حق دا دی چی دا اگر دا حدیثونو دفاع بکے عمل بپکے او دا غشان دا اگر دا حدیثونو بخورے دا پیغمبر یو حق پا هم بانی دا دی چی دا اگر سیرت با اوری بیانے بے خلکو تا بے واضح کے بچی با پی پوکے خزب با پی پوکے مور پلار با پی پوکے ملگری با پوکے عام مسلمانان با پوکے چرا پیغمبر سوکو زه دا خبر یعنی گومان نده خد یقین سره کوم خد یقین سره تا دا عام مسلمانان نصیب تا پوسو که جرا پیغمبر کم کال کی پیدا شده اکال تا سوی تا پوستو که دا چی نبوت ملاو شده سمره عمرو تا پوستو که سو کاله مکه کی و سو کاله مدینه کی به جواب تا گورا او تا پوستو که ده نظام پا باره که سعودی عرب که نوی نظام شده ده خبرو مشین برا ویلی کی بلکه ده دمانو تا پوستو که ده انڈیا ده دمانو نو ده اوی اصل نسل برا تا بیان کی تا پوستو به ده کرکتیانو اوک یو یو تک او تا ده کرکتیانو یاچی تا پوستی بید تاجرانو که دنیا که در طول مالدار خلق سوک جیوی دومره کسان دی اولانه مالدار چی دنیا که در پلانی ملک دی در بل در پلانی ملک دی در بل در پلانی ملک دی خب پیغمبر باری کسی پیجنی نجیو اشهدو ان محمد رسول الله خب از دگا اشهدو ان محمد رسول الله خب سحق خون داری پیغمبر اشتی کنه که نسیلی پا قلب اندی دیسی پا کشتی چی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر دا نوم نیشوئے لے محمد محمد بسو کوئی سو کوئی محمد وئے دا نور پیغمبر سے پیجنی چا نوم والا سی نیشوئے لے باز پا صلی اللہ علیہ وسلم کی دمرا بریکونا ولے گئی او دمرا مخ کی شاعتشی دا درود نیشوئے لے پا سی طریقے باندی معنی دا چی دے دا پیغمبر دا نوم سرادت ندے ما خودتا سرقی سب این کرده وی پر زه ده نئی چاپ که اومه وقتی موڑا کول ال تیو انڈین را گه انڈین خبری شروع کرده و بدا دینی طبقی بسی لگیا چی کل از پارغشم جمعه تی مرورت مبتی تسی شی عالمی تا خودا خبری دیده گٹ گٹی شروع کرده و خکار خودیسی چی مخت ریزه گورم نو غولی و مندو دی طول سپا کردی او خبری خودی داشی شروع کردی تسوی تسو ما توی زگر اندونه موی مسلمانی با نماز ما خودا نیدیشتی اندوی مسلمانی و سمر ایلم سشتی تا گو با علماء بسی تخبری که با دینی طبقی بسی تخبری که خیر سلی زنگرم گو ما زنگرم اوم زبدنی و تپوسو که داری را مخکنی قصه ده دیر مخکنی چی پاورزو که منگ با تالیبی کولو زو وسم تالیب علم یم الحمدللہ و دا مرگ پوری با انشاءاللہ تالیب علم یم نو آغا وقتی دا قیسر اپی خشیو نو ما زن گرمو ما زبدنیو تا پوسو کم آگا تا جواب را کو زبو منمی تا پوه ویسی تا پوست ما زمین دا پیغمبر سنو دی سی مسکی شما توی زگوری دا مسلمان ما بکور کی پیدایم با مدد دیویری او که اندوانو کور کم پیدا خوی چی مسلمان شو خدا خوبا پیجنی کنه دا خوبا زیه دا رب و پیغمبر دا پیجن دا پیغمبر سنم ده ما توی دا گنوم اللہ ای یو خدا وری دو خبری دا ما سر را پیخشی و بای ما شا اللہ تا سر خوشی کم علم دین تا تا دا پیغمبر نم نده معلوم او خبری جری شروع کردی کمی گڑی وڑی تاوی خبر دا ما کوله چی صرف پا دی کار نکیگی چی تا دا پا خلبا دیوی چی و اشهدو ان محمد رسول اللہ بلکه تبا دا دی اشهدو ان محمد رسول اللہ معنم معلومه چی دی سمت لب دی او دا دی پیغمبر پا منگ بانی سه حقوق تی اگا حقون با دا که نو آل با تبیا پا دی باندی پوهشی دا پیغمبر پا منگ بانی دا حق دی گوره چی اگا دا ملگرو سر با محبت که داگه دا بیبیانو قدر بکه داگه دا بیبیانو سر و محبت زلکی ساتی داگه دا بیبیانو دفاع بکه دا پیغمبر دا پا مون بانی حق ده
چې دغه اهل بیت دغه خپلوان دغوی قدر بکې، دغوی عزت بکې، دغوی ښه تذکیره بکې او دغوی دفاع بکې. په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله. دا یو حدیث روان د بنی الاسلام والا خمس هلته بیا خبره کوو. که تاسو خیال کړئ پنځه ارکان یې ذکر کړو کنه، پنځه ارکان چاته یاد دي؟ کلمه د شهادت او مونځ دی پوره شو کنه. دا ګورې د یو سړي دپاره ډېر د افسوس مقام دی چې یو سړي ته پنځه ارکان نه یاد. او دقه دا پنځه ارکان چې ورته نه یاد د نه چې دین مسلې ته پوسو کې دا د فتو مشینیزم او پلانې مولا وی اے مولانا فضل الرحمن نه دی وی ته د پنځه ارکان یاد دی ویلی اسلام نه پنځه ارکان نه دی یاد خو مولانا فضل الرحمن داسې سړی دی. خب پنځه ارکان ماته نه دی یاد، خدای نن سبا مولیا نه دی وی پنځه ارکان ماته نه دی یاد، خدای دینی طبقه نه ده په دوی پسې به خبرې کوي. نو وای اول خو ته د پنځه ارکان کم سه کم یاد که کنه. نو پنځه ارکان ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړو، شهادتین دوه ګوایانې، دا خو توحید ګوایي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د رسالت دا یوه شوه. دویم مونځ، دریم زکات یا روجه، او څلورم زکات، پنځم حج. دا ګوري دا په درې قسمه دي، دا ارکان په درې قسمه دي. بعض ارکان صرف بدني دي، یعنی صرف پکې بدن استعمالیږي، لکه مونځ نه، لکه روجه، مونځ او روجه دي کې صرف بدني استعمال دي، دا بدني ارکان وي. دوی ماغه دي چې صرف مالی دي، زکات. درې ماغه دي چې هغه مرکب دي دوانو نه، حج بدن پکې استعمالیږي، مال پکې استعمالیږي، هغه حج دي. بعض هغه دي چې هغې کې صرف مال استعمالیږي او زکات دی، بعض هغه دي صرف بدن مونځ او روجه، او بعض هغه دي چې بای کې دوانه استعمالیږي، هغه کمی و دی، هغه حج دی. دویم څه وي؟ دویم رکن ورته ذکر کو، وتقیم الصلاه، منځه پابندي. دا د اسلام ګوره په توحید پسې په عقیده پسې دویمه بنیادي مسله هغه د مونځ قایمول دي، اهمه مسله د منځه ده. او اولنۍ فیصله به د قیامت پر ورځ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي چې د الله په حقونو کې چې کم حق په باره کې به اولنۍ تپوس کېږي نو هغه څه دی؟ مونځ دی. که دغه کې کامیاب شو مخکې به کامیاب وي، او که دغه کې ناکامه شو مخکې ناکامه. وتقیم الصلاه، د منځه پابندي کول. د منځه پابندي څه ته وایي؟ په خپل وخت کې مونځ کول، د نارینه وو دپاره د جمعې سره کول، ارکان چې پکې پوره وي، شروط پکې پوره وي، واجبات پکې پوره وي، په سنت طریقې سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې، دې ته وایي مونځ کول او د منځه پابندي کول. یعنی چې په خپله مرضۍ باندې سهار شپږ بجې ډیوټۍ در پاسه یو، په شپږ بجې مونځ کوه، اته بجې را پاسه یو، په اته بجې کوه، او بس داسې فخر سره ووایي وایي صحیح د جومات کې نه کوم خو کوم یې، داسې دغه سره ووایي چې صحیح ده، دا ګناه خو کومه، جومات کې مونځ نه کول نارینه دپاره دا ګناه کبیره ده. نه صحیح ده، یعنی داسې وړه خبره ده، صحیح ده ګناه کومه، خو ګوره مونځ کومه. دویمه وی سیده چې په خپل وخت نه کوم خو بیا وروسته کومه. او دا خبره موږ بار بار بیان کړې ده چې مونږ قصدن عمدن لیټ کول که یو کروڑ پیری وکړي الله یې نه قبلی، لکه څنګه چې مونږ مخکې وکړي د وخت نه الله یې قبلی. سحر مونږ د شپې په دوه بجې قبلیږي نه قبلیږي، نو څنګه دا مونږ سحر په نهه بجې قبلیږي؟ د شپې په دوه باندې دا مونځ نه قبلیږي، نو څنګه دی په اووه بجې قبلیږي؟ څنګه دی په نهه قبلیږي؟ ها معذوره جدا دی، یو سړی اوده پاتې شو، سړی بیمار دی، بله مسله راله، بله چې شرعي وزري دا هېڅ خبره نه.
منګه خبر کو چې سره هغه سړي خبر کو چې سره اوجر نه نو منځ پابندی یعنی مونږ په وخ باندې کول د جمی سره کول او به د ټونګي نه وهل بزره شکه ته بر ډز ډز او به وتخچی وای ته پوسه پوښ تاسو وې ته پوښ وینا نه پو نو ته څنګه مونږ کې ته څنګه الله سره به تکي او د مونږ د الله سره جرګه ده د چا سره جرګه ده د الله سره جرګه خلک به دې طریقه کوي دی بازو دی چکلن وی لکم چیلی شی دنیا پرسی اکثر او دا لالچی انون تک اللہ دی منگا ساتی دا لالچ نو دنیا پرستی دو تی چکلن و مالدار سڑے یاد کی چی اگر روان دستا ملاقات لہ یا تبزی دا اگر ملاقات لہ نخپی پز مکلے گی نلگی بے چکل اگر سر جرگ شروع کی و مجلس کی کینی پا بسی تی چی سو پورا گا بیوی سلے دے با تی وقف در پاسی نه جی تاسو جی کتاو جی براو جی کتاو جی براو دا بکی اولی صرف پا دی چی دس رسی دی دس را پیسی دی دس را مال دی دس را شهرت دی نو زلی نکی گی چی دس را دا جرگ ختمه کی نو دقشان اللہ والا اوی چی کل اللہ سر پا جرگ بندی نو زلی نکی گی چی را جرگ ختمه کی پا آرام پا اطمینان پا سکون سره غوی مونځ کوي دا د مونځ قایمول دي و تقیم الصلاه و تؤتی الزکا او زکات به ورکې زکات خپل مسایل دي تفصیلی محدود مال هغې دپاره شروط دي محدود کسانو له ورکول دا زکات کم مال نه به زکات ورکې شریعت ښوولی دی کله به یې ورکې شریعت دا خبره کړې ده څه شرطونه دي هغې ښوولی دي نزکات ورکول وتصوم رمضان در رمضان د میاشتې روجې نیوه دا هم د اسلام په ارکانو کې یو رکن دی هر هغه سړی چې طاقت یي او بالغ یي او شروط کوم چې دې دپاره بیان شوي دي موږ خپل ځي کې د روجې مسایل ذکر کړي نو په هغه باندې روجې نیوه څه دي لازم دي وتحج البیت او د الله د کور حج کول ان استطعت الیه سبیلا که طاقت یي نو حج حج کول دپاره کوم شرط ولګو چې صحیح چې طاقت چې دلته بل یو فایده به ذکر کو بعضو روایتونو کې ورسره زیادت راغلی دی لکه امام ابن خزیمه رحمه الله روایت راوړی امام ابن حبان پیغمبر صلی الله علیه وسلم و تحج و تعتمر او حج به کې او څه به کې عمره به کې هلته ورسره عمره هم ذکر شوی ده نو صحیح خبر داره چې حج او عمره دوانه واجب دي دوانه فرض دي یو پیر په ژوند کې یو پیر حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې حج یو پیر فرض دي او زیاتې به څه دي نفلی دي دغه شان عمره یو پیر فرض ده او دوانو کې دا شرط دی چې د انسان به صحیح دی انسان به طاقت شي کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا جواب ورکو نو دغه ته سوې جبرئیل صدقتا صدقتا معنی رشتی دیوی دا خبر دی برابر اکڑنو عمر بن خطاب وی فعجبنا له یسألوه ویصدقوه منگ تعجوبو کو چی یو طرف تا تپوس که و بل طرف تا بیسو ہوئی وی تا رشتی ہوئی زکا چی عادتا خودی سی چی سائل تپوس کون کے جواب نا پیجنی تپوس کون کی تا جواب نہیں معلوم نو سنگل تا دی آگا تو ہوئی دا خبر دی برابر اکڑا نو دا دلیل لے پا دی باندی چلی دی سائل سر علم وو کنو وو سر علم بیوتی فا اخبرنی عن الایمان خانو دا ایمان پا بارک کرا تا خبر ہو کچلا ایمان ستا ہوئی دوی مرحلے تر آگے اول اسلام دے پا اسلام پسی سر آجی ایمان اوزو بات انشاءاللہ دا وضاحت کنن درس کی موقع ملاوش و وخو نن یا پر روان درس کی انشاءاللہ پا اسلام پسی ایمان دے نوی دے ایمان بارے کرا تا خبرو کہ ایمان ستا ہوئی اگو تی ایمان دیتا ہوئی ان تؤمن باللہ پا اللہ بانی با ایمان ساتی و ملائکتی ہی پا ملائکو باندی و کتبی ہی دا اللہ پا کتابونو باندی
ورسله د الله په پیغمبرانو باندې والیوم الاخر او په آخرت باندې وتؤمن بالقدر خیره وشره او په تقدیر باندې ایمان که خیر دی او که شر دی. نو څو ارکان شو؟ شپږ. د اسلام څو ارکان دي؟ پنځه. او د ایمان شپږ. هدا شپږ ارکان چاته یاد دي؟ الله باندې ایمان، پیغمبرانو باندې ایمان، ورځ د آخرت باندې ایمان، په قدر باندې ایمان، ملائکو باندې ایمان، او په کتابونو باندې ایمان. سوی شو؟ شپږ شو. زما خو کار دا دی چې دین واضح کول، او که هغه هر څنګه طریقه باندې او که هغه هر قسمه کس مخامخ نهسي، خو دا خبره موږ څه خپه کوي او زړه ته یو درد میلاویږي چې کله پښتنو کې دا جهالت وینو، خصوصا په خپل قوم کې. اگر که درد موږ سره الحمدلله ټول امت دی، خو زیات حقدار هغه خپل قوم دی اول. نو موږ ډیر لري یو دین نه، حقیقت ووایم که نه، نو موږ څه یو؟ ډیر لري یو. زما دا خبره غلطه ده؟ ډیر لري یو، ډیر لري یو. او په دې کې کردار زموږ هم دی او کردار د مولیانو هم دی. نه صرف موږ ملامته یو عوام، او نه صرف مولیان ملامته دي، عوام هم ګناهشتي د مولیانو مشتي. د عوامو دا دی چې وخت یې نه دی ورکړی دین زده کولو. زیات نه زیات بس ویل تبلیغي جماعت راغلی وم، هغوی سره ناست وم تعلیم ته، بس دکه چې دا پکې لاغه هغه سړی دی چې دین سره څه دی، یعنی څه نه څه سوچ شتي چې دی پکې لا تعلیم ته کېناست یا ګشمشي ولګو، دی پکې لا څه نه څه سوچ دی. نور بس دین دغه دی چې ابۍ د الله وبخي وي، هغې به وي چې مونځ په دې طریقه دی. ابۍ ابۍ ورته کولی او څو قل هو ته یاد قل والله احد او بای پورې نښته، بس بای به مطلب هم نه پوهېږي، ټول عمر په دغې مونځونه کوي. دا به کې لکه سړی چې مونځونه کوي. مولیانو ته هم ګناه شتي چې اوس خو الحمدلله علم ډېر خور شو، خو لږ چې شاته لاړ شي دې مولیانو سره علم ډېر نه و. زه د خپلو علاقو مولیانو خبره کوم، چېرته کتاب نیم به ورسره پروت، هغه هم اکثر د خلاصه او قدوري او دا کتابونه به ورسره پراته و. او بس په دغې کې چې څه وي اوبه که نه، هغه یو ملا پسې چېرته وي څوک تلی وي چې زما پلار مې مړ دی نو چې میراث کې څومره برخه ده، خو ته زه به کتاب وګورم ستا څه نوم دي؟ او ته خپل نوم ویلی چې زه خالد. سبا لی ورته بیا ویلي چې خفه نه شي ولکه ستا نوم ما ونه موندو په کتاب کې. نه داسې وا چې بس کتاب دوه پراته دي، او په دې کې که څه دي دا بیان کړه، که دې کې څه نه وي بیا کیسه بیانو. کیسه د زلیخې، کیسه د ابراهیم علیه السلام، کیسه د ابرهه، او دا یو څو کیسې معروفې به دا بیانو. ایوب او پای کې اکثر څه دي؟ اسرائیلي روایت دروغ د غریبی مریبی چې رکه کې دا کیسې چې کېده، کیسې ډېرې مشهورې دي، په غوږ باندې ګوته کېدي او به کیسه روایلي. او دومره راکاږي، دومره راکاږي هغه ټکې چې زه کله کله حیران شم چې دا سا دا خو ډېر اوږد سا دي. بدغه کیسې دي د عوامو بیا دا حال دی. اسلام څو ارکان دي؟ یو بل ته ګوره بل ته. د ایمان څو ارکان دي؟ لکه ایمان ارکان خو یاره دا حال دی چې بنیادي لکه ما اوس غټه مسله بیان کړې ده چې نه د زکات شروط او طریقه او د میراث تقسیمولو مسلې مې بیان کړې. ګوره ډېرې ګرانې مسلې دي. نه د اسلام او د ایمان ارکان دا ماشومانو ته میادي، ماشومانو ته یادي الحمدلله. او دلته خو دلته په سکولونو کې ښایي، دلته د عربو چې کوم خصوصا د سعودي عرب چې کوم تعلیم نصاب دي وړوکوالي کې اولنی کلاس کې چې کله ماشوم د هغې نه پارېږی شي، ماشوم ته پته اسلام څه ورکان دي. زموږ غټ پټ سړی د اسلام پر کار نه پوهي، او چې بیا دارې ته وایي جي وایي دا ډاکټر دی، امریکا کې ډاکټري کړې ده، بیا ښه تعجب دی، خټه کې اوبه ښه ډېرې شوې.
نمون ډېر لري پاتې شوي د دین نه ډېر لري پاتې شوي. کوشش کوئ چې دې دین ته ځان رانږدې کړئ او د دین ځان ته رانږدې کړئ. کوشش کوئ په دې دین باندې ځان پوه کړئ. الله ته مخامخ کېدې دي ګوره ټول عمر ټول عمر ګوره په دنیا کې پاتې کېدنې دي ګوره. یو ورځ به زه او ته دا نن چې په کوم کټ باندې مړی پراته وو یو ورځ په دې کټ باندې موت هم پریوزو او دا کټ خالی کېږي نه. مت حط ذا عن نعشه ذاك يركب. شاعر وایي چې دا یو ته کوزیږي به دا بل وته خیږي یو کوزیږي بل خیږي خو دا کټ خالی کېږي نه. چې ته خالی شوی دی نه دې هر وخت پکې څوک نه څوک هر وخت څوک نه څوک مړ دی کټ کې راغستی دی که نه. یو ورځ موږ هم په دې کټ کې راځي نو الله ته به څه جواب ورکوي چې ما په سعودي عرب کې مزدوري ډېره کړې ده که ما په ملک کې چیرې ځان لکه کور جوړ کو دیرش کمرې او څلوېښت کمرې او په دغې پورې نښتی وي څه نه څه خو زده کول غواړي که نه. ښه دومره څه خو زده کوي چې د دې مرګه پورې دا ژوند خو په تېر کې په صحیح طریقې سره که نه رڼا خو دې ته یې لګه که نه. دومره مسلې خو زده کړه کم سې کم دومره خو زده کول پکار دي. نو اهتمام کوئ کوشش کوئ. د ایمان ارکان په دې حدیث کې هغه شپږ بیان شوي دي. په الله باندې ایمان، په ملایکو، په کتابونو، په پیغمبرانو، په آخرت باندې او په تقدیر باندې ایمان که خیر دی او که شر دی. ښه اولنی رکن څه ذکر کړی دی؟ په الله باندې ایمان، الایمان بالله. په الله باندې ایمان په دې کې څلور خبرې دننه راځي. یاده کې دا مسئله په الله باندې ایمان سیده د خولې خبره نه ده. په الله باندې ایمان په دې کې څلور خبرې دننه راځي. اولنی د الله په وجود باندې ایمان چې الله موجود دی چې الله موجود دی او د دې مخلوق یو څه دی خالق دی. دا دې کېدای شي چې دا دومره ښایسته نظام دی بغیر د خالق نه رواني دا دومره غټه دنیا دی اسې رواني د شپه او ورځ چې راځي دا پخپله راځي د نور او سپومۍ چې په ترتیب سره روان دي پخپله د مرګ او ژوند چې راځي د بیماریانې چې راځي د مالداري غریبي د هر څه پخپله کېږي او بد انسان پخپله مړ شي نه. یو خالق دی یو اله دی یو رب دی چې دا ټول نظام هغه چلوي الله په وجود باندې ایمان. په دې ډېر زیات دلیل دی خبره او بیا ډېر تفصیل له لاړ شي. الله په وجود باندې ایمان د نقل او عقل نه ثابته خبره ده. قرآن او حدیث کې خو ثابته ده. خو که یو سړی وایي اوس ته د ملحد سره خبرې که ملحد سره قرآن او حدیث نه مني نو عقلي دلایل په ښه ډېر دي چې د دې مخلوق دپاره یو خالق دی. ځکه کله چې یو بانډه چینه ته پوه شو شو چې تا خپل رب څنګه پېژندلی نو هغه ده وایي چې په کوم ځای باندې د خپو نښې په کوم ځای باندې چې د قدمونو نښې نو دلالت کوي په دې باندې چې په لاره باندې څوک تلی او په کوم ځای کې چې د بیزو ګډې پچې پرتې دلالت کوي په څه باندې بیزي ګډې په دې لاره تللي دي نو دا ګټ اسمانونه او دا دنګ دنګ غرونه او دا ناشنا ځمکه د دلالت نه کوي په دې باندې چې یو خالق موجود دی. دا نښې دي که چې د اسمانونو ته وګوره داسې ولاړ دي دا ځمکې دا ځمکه اچا ټینګه کړې ده دا غرونه چا ودرولي دي هر څه پرې د ځان ته ورته چا پیدا کړې ده. داسې ناشنا نظام دومره ناشنا نظام چې انسان ورته حیران شي دا چا یعنې ته که صرف دې ته سوچ وکړې که نه انټرنیټ کې به سر چوکې فایده مند شي نه پکې ګورئ فایده مند انټرنیټ خو هر شي سره هر شی پکې شتي او هر سړي سره دا په جیب کې پروت دی. سپینګیرو هم په انټرنیټو شروع کړی دی لږ سرچ پکې وکړه د انسان د بدن په باره کې هغه عجایبات به وینې چې د خپل رب د عظمت په دې په زړه کې څه ډېر شي. یوازې په دې مخ کې دننه یوازې په دې سر کې دننه په دې باندې سر چوکه وګوره چې په دې سر کې کوم عجایبات دي د الله د قدرت حیران به شي ورته. هسې یو خبره به دزه ذکر کړم په سترګه کې دننه اوبه شتي که نه شتي غوږ کې دننه شتي پوزه کې شتي خوله کې شتي یو سر دی او څو قسمه اوبه دي څلور قسمه.
استرګې اوبه تروی دي، د غوږونو هغه ترخی دي، او د خولې هغه څه دي هغه خوږې دي، او د هر یو خپل کار دی. په یو سر کې دننه درې څلور قسمه د اوبه د دغه رب کار دی. بېدې ته وګوره چې دا د ژبې ته وګوره، غوښه غوښې لره واچوې، وړقوه وړقوه او خبرې کېږي. دا دلالت نه کوي په دې باندې چې یو خالف شتي، ولې نه کوي؟ نو اوس ملحدین څه وایي؟ وایي دنیا په خپله پیدا شوې ده، دماکه وشوه او هر څه څه شو پیدا شو. ناشنا خبره، دماکي څه هر څه پیدا شو. بهتري چې کار وکړه، یو کیمره والا کیمره او یو ملحد سره کینه، ابه تا دوی ډېر مزدار کیمره ده، په سوی دې واغست ونه. دا خو زه پروت دماکه وشو یو چې موږ تو کیمره پرته وه، بڑا اسرائیلی ورو خبری کے دماکو شو کیمرہ پیدا شو. نو دیدی کمزوری کیمرے بارے کی نہ منی، او دا ناشنا ستر کی جی کمرب جوڑی کری دی، نو دی ستر کو بارے کی دا وی جی داسی پیدا شی، او دا کمزوری کیمرہ دی بارے کی نہ منی. نو دا عقل نم ثابت رہا، عقل ام دا وی چی او شیشتی نو دا گی پیدا کون کمشتی. نو د الله په وجود باندې ایمان، دویم د الله په ربوبیت باندې ایمان. ربوبیت څه معنی؟ الله د الله په کارونو کې یوازې ګڼل. پرونو کې زما دا مسله بیان کړې، الله د الله په کارونو کې یوازې ګڼل، باران راورول، رزق ورکول، مرګ او ژوند، د دنیا نظام او داسې نور ډېرې خبرې په دې کې الله یوازې ګڼل. درېیمه خبره په کې دا ده، الله په الوهیت باندې ایمان، یعنی الله و بندگی کی با هغه یوازې ګڼي، بندگی به یې کې یوازې د هغه کې. ولی، نبی، ګټه، ونه، ملائک، پیریان، هر څوک چې د الله سره نه شریک کې په عبادت کې. او څلورم، د الله په نومونو او په صفاتو باندې به ایمان ساتي. کوم نومونه او صفات چې الله ځان له ثابت کړي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورله ثابت کړي په صحیح حدیثونو کې، هغه به الله له ثابتې او تشبیه به نه ورکې د مخلوق سره. یار د الله دا صفت دي سي لکه د مخلوق نه، نه صرف په حقیقت ثابتې او کیفیت به چاته سپاري، کیفیت به الله ته سپاري. دې ته وي الایمان بالله. دویم، و ملائکته، ایمان د الله په ملائکو باندې. ملائکې یو ناشنا مخلوق د الله پیدا کړی د نور نه، د مخلوق الله پیدا کړی د څه نه؟ د نور نه. په دوی باندې ایمان ساتل چې او داسې یو مخلوق شته چې هغوی ته ملائک ویلی کیږي، او دا فائدہ ده کې دوی ته ملائک وایي، فرښتې ورته مو وایي. وجدر چې ان الذين لا يؤمنون بالآخرة لا يسمون الملائكة تسمية الأنثى. الله د مشرکان مبارک وي، مشرکان دي ملائکو ته الله لونه وي، جنکی وته وي، او یا دي نومونه ولا اګدي چې د جنکو وي. نو زموږ په پښتو کې د پرښته او پرښته دا چې کله استعمال کې د مؤنث لپاره راځي، لکه ته دې سي وایي پرښته راغې که پرښته راغله؟ راغله. ها، پرښتې لاړې که پرښتې لاړو؟ لاړې. دا خو مؤنث لپاره به ضمیر په کراچی کې، تا اردو کې صحیح دی، فرښته آیا، فرښته گیا، به پای کې صحیح راځي اردو کې. پختو کې صحیح نه راځي، نو ملائک ورته وایي. ملائک راغلو، ملائک لاړو، او ملائک د جمع ده یو ملک ته. یا که ته داسې یو ملائک راکوشو بیا هم صحیح ده، هېڅ خبره نه ده. نو دې باب کې احتیاط ښه ده انشاءالله. نو د الله په ملائکو باندې ایمان ساتل ده، د ایمان په ارکانو کې یو رکن دی. د کومو چې موږ ته تفصیل معلوم دی په هغوی باندې تفصیلي ایمان، د کومو چې نه دی معلوم په هغوی باندې غونډ او لنډ ایمان. لکه مثال جبریل علیه السلام نوم موږ ته معلوم دی کنه؟ نو زموږ ایمان دی چې د یو ملک نوم پکې څه دی؟ جبریل علیه السلام، او د ټولو مشر دی. بل اسرافیل علیه السلام، او کار یې څه دی؟ شپېلۍ کې پوکې کول. دریم میکائیل علیه السلام، او کار یې څه دی؟ باران راورول. سلورم دبل چانوم بکی
ملك الموت د خلکو نه ساګانی اخلي. پنځم مالک چوکیدار د څه شي د جهنم. شپږم او منکر نکیر قبر کې چې به کوم تپوس کوي. کرام کاتبین دا خو یو صفت شو. خو نومونه چې ګوره کوم موږ ته معلوم دي باغی میومان دی دیجی صاحب اسرائیل اسرائیل باره کې موږ څه ویلو په صحیح سند سره اسرائیل نوم نه دی ثابت نه. د اسرائیل نوم چې قرآن کې الله کوم ذکر کړی ملک الموت ورته ویلی قل یتوفاکم ملک الموت تاسو نه به سا اخلي ملک د مرګ ملک الموت بوته ویلی. غوره دا ده چې بلکې پکار دا ده غوره نه پکار دا ده اوس یو نوم نه دی ثابت قرآن کې او حدیث کې نو موږ ګوري استعمالو هغه نو اسرائیل نوم د په صحیح سند سره نه دی ثابت. بیا په دې ملائکو کې الله دا ترتیب کړی دی چې هر یو خپل کار ورکړی دی په دې به ایمان ساتي چې هر یو ملک خپل کار دی. لکه جبریل علیه السلام کار څه دی وحی راوړه اسرافیل په شپېلۍ کې بوکې وي میکایل باران راورول او ملک الموت ساګانې اخلي. مالک د جهنم چوکیدار دی رضوان د جنت چوکیدار دی. کرامن کاتبین لیکل کوي. بعض ملائکه هغه دي چې هغه لهو لکه څنګه چې دغه کې الله ویلي سورت الرعد کې چې د انسان نه مخکې شاته ملائک دي د انسان حفاظت کې بعض الله په دې مقرر کړي او بیا دې سزا بعض ملائک به د قیامت پورې جهنم راوړي بس بسکی بس بسکی بس ملائکو د الله عرش اوچت کړی. نو ایمان زمونږ دا دی چې د هر ملک ته الله یو ډیوټي حواله کړی دی یو کار ورته حواله کړی او په دې باندې به ایمان ساتي او دا ایمان به هم ساتي چې دا ملائک دوی نه ګناه نه کیږي دوی نه ګناه نه کیږي. لا یعصون الله ما امرهم الله وی دوی بالکل نافرمانی نه کوي د الله. الله چې ورته څه ویقه کوي ویفعلون ما یؤمرون د ملائکو باره کې به دا خبره یاد ساتي. ملائک حاصل دا شي زورور مخلوق ته د الله ګناه چې نه کیږي الله چې ورته څه ویقه کوي. د بعضو نومونه راغلي د قرآن او حدیث کې زموږ په ایمان دي د بعضو نه دي راغلي په هغو زموږ ایمان دي د بعضو کارونه پکې واضح راغلي دي چې دوی دا کار کوي په هغې زموږ ایمان دي د بعضو کارونه پکې نه دي راغلي په هغوی باندې زمونږ ایمان دی ورسېدي په دې باندې دې ته وایي ایمان په ملائکو باندې. بیا دریم ایمان په کتابونو باندې وملائکته وکتبه په کتابونو باندې. کتابونو مراد کوم کتابونه دي؟ آسماني کتابونه. نو په ټولو آسماني کتابونو باندې زمونږ ایمان دی په ټولو باندې چله را لیږلي دي خصوصا قرآن کریم. خو بیا دې کوم د قشه مسله ده کوم کتابونو نومونه چې موږ ته معلوم دي نو په هغې باندې زموږ تفصیلي ایمان دی کوم چې نه دي معلوم په هغې باندې زموږ مجمل ایمان دی. تورات موسی علیه السلام باندې نازل شوی زموږ په ایمان دی. انجیل په عیسی علیه السلام باندې. صحف د موسی علیه السلام زموږ په ایمان دی. صحف ابراهیم زموږ په ایمان دی. زبور زموږ په ایمان دی چې نازل شوی په داود علیه السلام باندې. ها او داسې ډېر کتابونه دي چې نومونه الله نه دي ذکر کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ذکر کړي په هغې باندې هم زموږ ایمان دی او دا هم زموږ ایمان دی. دا خبره یاده کوي چې د آسماني کتابونه ټول د الله حقیقي کلام دی. آسماني کتابونه ټول د الله حقیقي خبرې دي کلام دی ګورې د الله حقیقي خبرې دي او کلام دی. او بیا دا ټول دی ټولو نه اوچت کوم کتاب چې دا کوم یو دی هغه قرآن کریم دی چې الله سبحانه وتعالی رالیږلی دی د جبریل علیه السلام په واسطه باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا بیان کړی دی بیا د هغې وضاحت کړی دی تو ایمان په کتابونو باندې ورسله او ایمان په رسولانو باندې. نو زموږ په ټولو رسولانو باندې ایمان دی چې کوم د الله د طرف نه رالیږلی شوي د کومو چې نومونه راغلي دي په قرآن او حدیث کې نومونو سره پې زموږ ایمان دی د کومو چې نومونه نه دي راغلي په هغو باندې هم زموږ ایمان دی. او د یو پیغمبر نه انکار
د ټولو نه انکار دی. یو سړی وایي زه صرف موسی علیه السلام نه منم، وایي دا نور دیم نه دی منلي. یو سړی وایي زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی نه منم، وایي دا نور دیم نه دی منلي. په یو باندې ایمان، په یو باندې ایمان نه راوړه، دا په ټولو باندې ایمان نه راوړی دی. او دوی باره کې د عقیده ساتل چې دا د الله سبحانه وتعالی بهترین مخلوق دی، بهترین مخلوق هغه پیغمبران دي. بیا په پیغمبرانو کې اولو العزم پنځه پیغمبران د ټولو نه غوره دي. کم کم نه، نوح علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام، زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم، دته اولو العزم وایي. دا پنځه د ټولو نه غوره دي. او په دې پنځو کې بیا د ټولو نه غوره هغه زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دي. او دې کې اختلاف دی بیا د علماو په منځ کې چې پیغمبر پسې غوره کم یو دی. نو بعض وایي چې موسی علیه السلام غوره دی، او بعض وایي ابراهیم علیه السلام غوره دی، والله اعلم. نو د دوی په باره کې د عقیده ساتل چې دوی چې کومه څه خبرې بیانوي د الله د طرف نه راوړي دي، د دوی خبره به مني، د دوی په خبره باندې به عمل کې. لکه امام مالک رحمه الله په مسجد نبوي کې ناسو دا خبره وکړه، وی د هر چا د خبرې نه به څه اخلي او څه به پرېږدي. ولې به څه اخلي او څه به پرېږدي؟ ځکه چې کومه خبره صحیح هغه به مني، چې کومه غلطه ده هغه به پرېږدي. او سوای د دې قبر والا نه، قبر والا چاته اشاره؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د هر خبره به مني، د پیغمبرانو خبرې به مني. او دغه شان د عقیده به ساتي چې پیغمبران معصومین دي. معصومین څه ته وایي؟ الله د ګناهونو نه ساتلي دي، معصومین دي، الله د ګناهونو نه ساتلي. او دا عقیده هم ساتي چې دا انسانان دي. څه دي؟ انسانان دي. په دې کې دوی زموږ په شان دي. ګوره، قل انما انا بشر مثلکم. اے پیغمبر، دوی ته ووایه چې زه ګوره ستاسو په شان انسان یم. خو صرف دومره دی چې الله غوره کړی دی په څه سره؟ په نبوت سره، په رسالت سره. نور دے زنگ پشان انسانان جی. کسو کوئی جی پیغمبر رنا دا، نو دید و مانی جی. یا خو رنا دے یعنی صفت رنا دے، یعنی پیغمبر سر آغا سدی چی سو کی اومنی و عمل پر کئی نوار سو ترنا شی، دا خبر سی دا. او کسو کوئی جی پیغمبر رنا دا، مانا جی پیغمبر ذات نور دے، انسان ندے، رنا دا او دا نور دے، نو بے دا خبر سی دا، دا غلط دا. اور سیدی پا دی بانی کن پا دی بانی با اکتفاو کو. او یاد کئی دا خبر چی دا ایمان پرکانو کی منگا کم رکن پوری خبر اکڑا؟ رسولانو پوری. ان تؤمن باللہ و ملائکته و کتبه و رسوله. روان درس کی بید آخرت خبر دا، تقدیر خبر، او بید قیامت علامات بینول، قیامت بکل رازی کل بند رازی دا غی نخی، دا خبر با انشاءاللہ پر روان درس کی بینو. اللہ دی منگا فوقي بقرآن وحديث باندي الذي زمود إيمانون وحفاظتك. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.